السلام علیکم محترم الیدونکو علی استری ماشی پامو کړی د پټمریات څخه د نمرزيد پهل څو تازه او زیات مهمو خبرونو ته بسم الله الرحمن الرحیم سراج الدین حقانی واي د خمانان محزکه وی ترمن من نفرتونه ایجاد کړی خداه هڅه بنتیجی دی دا قرانه ای چارو دره سرپرست خلیفہ سراج الدین حقانی سریپول ولایت د سفر پترس کی د سیمایځو چارواکو دنی الیمانو قومي مشرانو او د خلکو استاد په وندکی گډون او وینا وکړه دا یادې وندې پېل کید سریپول مرسیال ولی محمد نادر حق جو د خلیفہ سراج الدین حقانی د سفر له عمل مننه وکړه او سریپول ته ورته غوحالته لیکل کو سره لیدل د امونیه تیوازیت د درمانډیا قوی دلیلوبالم ورته ماحال خلیفہ سیر ایودین حقانی ویل بهرانیانو ملی وحدت زیان ورس او بی اعتمادی جوړکړه قومنګ د ولس د ملی اعظم په نتيجه کې د واخ او اګمنی امپراتوري او نور یو رغلګرو هی وادونو لغکر ماتي وغوډه حقانی زیاتکږي زومنګ ترمن نفرت د دښمنانو په شلي زهر دی او مونږ بهرانیانو د دې لپاره په شلي و ترڅو اشغال دوام ومومي خو دوی لاړل ازادي راغله او د شریعت نافش شو د ولچ په اسلام کې تعصب او جلاواله حرام د منبه د هغه وحدت لروچی خپل مبارک دین راخداله دی د قرآنی چارو په سرپرست د غړو ولچ هغه وی چې پر د یو سره یو زائد خپل افغانانو په کورونو ورننه وتل وطن او ازادي ماموله کړه حغو یې سره یې او دایلاړ له اوسې هم د تاریخ او اخرت پیټ ایډی دروند دی نور دې زمونږ مومن مليت د بهرانيو د خوشحالولو لپاره د بدو رضوي هیلي نور کوي او نومونږی یاد ورکوي چې هاغه ترخی خاطر بیا راجوندې شي خلیفات الراشدین حقانی د غونډی ګډونوالو ته په خطاب کې ویل چې د وطن د ابادی او نظام د استحکام په خاطر را سره مشورې او وړاندیزونه شریک کړي او زبید الله الیقدر امیرالمؤمنین حفظ الله اړوند مسایل ته طرحه غوړسوم نو موږ دی دې ته کړي چې هیڅا ته د زورواکۍ اجازه نه ورکو او نه بيد حاکم لواک غلطه استفادې وکړي هي ردینیوی چې خلیفات الراشدین حقانی ورمرز هم فاریا په سفر پترج کې د غولیات لسی میدو چارواکو دینی عالمانو قومي مشران او د خلکو احساس سره لیدلیبل باغلان ولایت کې اصلي او مهمهات نیول شويږي ځې مسولین وایي چې د استخبارات او ریاست منسوبینو په باغلان ولایت کې اصلي او مهمهات ترلاته کړي د دغه ولایت د استخبارات او ریاست لخوا د خبرګولي په دوه شتمه په یو پرشوي خبر پاڼه کې راغلي چې د یو لړ کشفره پرونو پر اساس د مرکزی پله کومری په مربواتو کې عملیات ترسره کړل زګیني دې تکړي چې دړي عملیاتو پایلې کې یو شمیر وطلی او مهمات چې په قانون ته غاټل شي او کشف او ترلا تکړل د استخبارات ریاست ویلې په ترلا ته جو وټلو کې یو پایا د شکاش پړس ملي کلشنکو وقبزي تو پنځه سلګونه فیرمرمۍ او یو شمیر نظامی لباس شامل دي وسرګیني دانه دی, دان دی ویلې چې ری وسلو سره په تډاو څوکنیول شي او کنه دا امربیل معروف در رد هوټلونو مسولینو تعویل په ودونو او نورو وقایې کې د مسيقي لغغولو ډډو وکړي دا امربیل معروف او نه یانل منکرې در رد دا کابل خار د هوټلونو مسولینو سره غرتنه کړي چې د ودونو او نورو وقایې په مراسمو کې د مسيقي لغغولو ډډو وکړي دغه وزارت لا خو د خبرګول په دوه ویشتمه په یو ټویټ کې لیکلي چې د پلازمې نه کابل خار د شهري ریاست د موتسبینو د ودونو هوټلونو لومسولینو سره غونډه وکړه سرجنې دکړې چې موتاسبینو د هوټلونو له مسولینو غوښتې چې د واده او نورو قواقې مراسمو کې د مسيکې لږه غوول ډډو وکړي دغه وزارت ویلي په دې غونډه کې ټینګار وشو چې د وډون او نورو قواقې مراسمو پرمحل د مسيکې او نورو هغو شان لږه غوول ډډو وکړي چې له اسلامي او شریعه احکامو سره پټه کوي سرجنې ته کړي په دې غونډه کې د امر بالمعروف او نهي عن المنکر ویژه د هوټلونو له مسولینو غوښتل شي د دا गवی ذرات له مقرراتو سره سم عمل وکړي او 15 وخت لمن په جماعت سره ادا کړي د هواد په دولتي ولسویاتونو کې د سختو برانونو او سیلابونو وروتل او ټکل شوېره د هواد په دولتي ولسویاتونو کې د سختو ورختونو او سیلابونو وروتل وړاندې نه شي وي د هوا په ځان د نه ادارې په اعلان کې راغلي چې نن او سبا ورځه هوا په مرکز او دولس ویلایتونو کې د ورختو سختو بادونو او سیلابونو د راوتلو احتمال شته د سرشینی معلوماتو لمره د سالنګ په ګډون بادخشم، تاخار، باغلان، نورستان، کوڼ، لاغمان، کابل، لوگر، میدان وردګ، پاروان، کاپيسا، پنشير هغ ویلایتونو د ورختو احتمال پکشته د غېداري د معلوماتو لامل کې په بیلابیلو زینو کې د ورخ اندازه لاسو تر 15 میلی متر پورې اټکل شوې ده په خصوص کې د غنمو په حاصلاتو کې شلسلنه زیاتوالی راغلی د خصوص د کارنې ریاست مسولین وایي سکهاله د غنمو په حاصلاتو کې د تیر کال په پردله شلسلنه زیاتوالی راغلی دوی وایي کله هم سکهاله د خصوص د مرکز تر سنگ دی او شمیر ولوسوالي د غنمو په سرونه ګالې او برنن زیانمن کېږي خو ی هغه هم د تیر په پرتل د غن مهاصیلات زیاتو له کاراني ریاست د ترویج مدير امين الله وای د خوځ د غن په ټول نه خو او کګالی خراب کړي نه وې ممکن په حاصلاتو کې تر دې زیات ډیرواله راغلي وې بل په لو د خوځ یوشمیر بدګاران هم وای سکه د غن مهاصیلات د نور کلو پرتل خو او کګالی لکبل د زینوسی مو غن خراب شويو ایران 255 نور افغان بانديان سرپرز حکومت تسپاري دکلشیویچ ایران در اتلن کې چهار شنبه په ورځ د 2001 نور افغان باندېیان په هرات ولایت کې د افغانستان سرپرست حکومت توسپاری دا خبره په تهران کې د افغانستان سفارت شاردا فیر پرو نا وخت رسنۍ سره په خبرو کې کړه ده تر اوسه معلومه ده چې ایران کې څومره افغانان باندېیان دي د سرپرست حکومت د بهرنی چارو وزارت ویلي چې د باندېانو د انتقال لړۍ د دوی او ایران ترمن دو شوې هکړه مخه پیل شوې ده اور اوس ته خبردار چې هيرات کې د نوو بنګنوټونو د ویش لړې په خلک د پیسو ساتنې برخه کې همکاری وکړي په داتې حال کې چې د زړو افغاني بنګنوټونو شتاوالی د هيرات په بازارونو کې دراکړي ورکړي به هیر لسوند سره مخکړې او پر روسي کې سیمه ایزي ادارې پر دغه ولایت کې د لږ اړشل بنګنوټونو بدلولو لړې په کډه را بېه رات کې د زړو بانک نوټونو د تبادلې بهیر په لیدل د غویا د دو اوسیدونکو او صرافانو لپاره هرکلی سره مخ شو او لټول خلکو غواړي چې د پیسو د ساتنې په برخه کې پوره هڅې وکړي بهيرات یو سیدونکو سیف الله رسانه یې سره په خبرو کې وایي په دغه اقدام سره به تر ډېره بریده د دوی ستونزه حل شي دا, دا, دا کېږي بازار دی دی با او, او بازار با کې د زر او بانک نوٹونو شتوم درا کړې ورکړي په برخه جدي ستونزه را منته کړې او اوتله بازار یې پور راټول اول سره دخل کوستو دي تر یو هدا کمیشي اګه حکومت واړ چې د هیواد بازارونو ته د نورو بانک نوٹونو واردولو برخه کې هم اقدام وکړي ځکه د پنزوص او سل افغاني بانک نوٹونو واضیه ته هم د لنخنې ورده او په ډیرو مواردو کې د پیریودن کې او پلورن کې ترمنځ ستونزه را منځته کیږي بام دې حال کې د هراتي او بل وسیدونکو فیض الله علي زه هم په دې باور دي چې د زړو پیسو شتون یوالو یستون د ګرځېدلی زکه بانک نوٹونه خو راځړي شي او پراکره ورکه کې خلک لسوند سره مخ کړي دي اگر سي مې دې اداري او مرکزۍ بانک لږ اقدام خو خې سرګند کړي او وی ویل اوس دا زموږ دندره چې پیسې په سامډور وساتو بل خواري یار ویل سره افان هم د نوې بانک نوٹونو د ویش او بازار د زړو هغورټو لوالو په برخه کې د افغانستان بانک کړه نو زکه خو خې سرګند وی په هرات کې اوښمیر طرفان وايي د زړو بانک نوٹونو شتون سورګریز ماموریت لستونځو تر مخکړی با او اوس به د زړو بانک نوٹونو پر زایدنیو پر اوړلو سره په دې برخه کې د دوی ډیری سوندې حواری شي په دغه ولایت یو صرف ناصر احمدی له سره په خبرو کې ویل د لسه او شلو افغانۍ بانک نوٹونه په بشپړ ډول لچل وخت لوي او د حکومت لدغه اقدام سره به سورګریز بازار ته اوړول انرژي ورکړل شي راغله حکومت او مسولین غواړي چې د هيواد بازارونو ته لزګونه او شلګونه پورته بنګلوټونه هم توذیه کړي د څوکارون راځي غټ بنګلوټونه بازار ته نه دی راغلي په همدې حال کې د هرات د ولیویان مولایي نصر احمد الیاس رسنې ته ویل دي د غوړیالۍ دولتي او خصوصي بانکونو ته د لاسو او شلو افغاني بنګلوټونو د ویش لړی پیل شويدا الیا دغه تکړه هغه کتانجه په خپل کورونی کې هټۍ او صرفۍ کې د لاس او شلو زړه افغاني بنګلوټون لري کول شي چې بانک ته په مرآږی لاره خپل د بنګلوټونه بدل کړی او په هانټینګار کې د نوو بنګلوټونو پر چاپولو ډیر لږه خرادي نو زکه به خلک هم د بنګلوټونو د خرابېدو په مخنیوي کې دولت سره همکاري وکړي دا پرased حال کې د جتیره ونې د افغانانستان بانک دی او ایټلایی په خبرو ولور سره د لس او شلو زړو افغاني بانک نوٹونو د تبادلې په اعلان وکړ او له هیوادوالیو غوښتل چې تر لس زر افغاني بانک ته یو سی او لکا میشن پرته تبادله کړي